إِنَّ وَلِيَّ اللَّهُ الَّذِي نَزَّلَ الْكِتَابَ وَهُوَ يَتَوَلَّى الصَّالِحِينَ سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ والحمد لله رب العالمين محترم حاضرین مسلمانانو دار سنام کی زتا سٹھوڑو تا استڑی مشی وام پخیرالی وام اہلو سہلو مرحبا وام زتا سدی اجتماع تا لرے لرے نا تکلیف کرے دے راغلی ای کڑاوم کرے دے پیسے ام لگولی دی ضروری ضروری کارن بوم پری خودی زما دعا دا چھے اللہ دے تاسو ٹھوڑ لا اجر عظیم در کی سمیل منو سربا ماستڑی مشی کڑی خیرالی با میویلی چا سربا نیم ملاو شوے زما زلغواڑی چیاری او مرگری تا دسڑا دکومی خیرالی و مصافاو کم معانقاو کم مرگری زیادی سمیلاو شی سمیلاو نشی دا با زما خوش قسمتی چه هر یو مرگری سرا زمیلاو شم و پخیرالی ہوام و کسو گم دای سرستڑی مشی و نشی پخیرالی و نشی نظائز کلم محسوس کوئی چی زمان پزڑک استاس و قدر نشتا احترام نشتا بلکہ منگا دزڑا دکومی نا تاستا خیرالی وائیو زمان پزڑک استاس و دیر زائد و دیر احترام دے دکا تاس و خالص دا عقیدی پا بنیاد دا عمل پا بنیاد دا قرآن و دا سنت پا بنیاد متعلق آراز و مقاصد و نور مسئلے اب انشاءاللہ منگا آئندہ وقت کی گجوندی ماسوتن ماسوتن کے اس مال کدئی ٹیم راکئی نظبہ بیا انشاءاللہ دائی تفصیلی بیان کو نن چونکہ زمنگا دا یہ اجتماع اجتماع دا دین آمک کے شل اجتماع تیر شوی دی گویا کے شل کال اوشو او دا یہ اجتماع کال دے دا سے معلومی گی لکا پرون چھما بسوچو نا کول تخیل کے بروانم دا اجتماع سوچ با میں کو داغی فوائد داغی دا پارا موانے داغی دا پارا خرچے داغی دا پارا انتظامات نو کلا کلا با چما آغا سوچ کو زبا بگنے دم با ما با گنے زگ زگ شا چدا اعتماع دا دور لوی پروگرام دا زما دا واسا ندهی بیا با زیو قدم بشاشم بیا با دا غصی سوچنو کل یو منصوبا کل بلا منصوبا دا اللہ کرمو دا اللہ احسانو شمال درخ مرگری را کریو او دا غا مرگرو پا تاون دا غا مرگرو پا مرگرتیا چا مالی تاؤن چا بدنی تاؤن چا دعاگانو تاؤن کو
اجتماع اللہ روانہ کرا اگر دی حد تورا سیدا چنن منگ سکا دا غید زائلو زائن اشتا پدی کی دا ابتدانا ما سر زماد زلی مرگری مولانا مومن گل سیب مولانا شمس الہادی سیب مولانا محمد فیاض سیب اور زمنگ ضلع امیر و مولانا حاجی دلبر سے اللہ دے والا جنتن اور کی اللہ دے آگا جان خیستہ کی لڑا گئے دلبر خان جی سے چاہبا زمنگا ڈیرا مرگر تیا کولا منڈی وے والے سنور مرگری ہو او زمنگ ضلع امیر او زمنگا مدرس مولانا صاحب او دارنگ زاہد صاحب زمنگا ضلع امیر مولانا مفتی اکمل صاحب او زمنگا ضلع ناظم مولانا زاہد صاحب زمنگ پنجپیر تنظیم ہر یو رکن او ہر یو مرگرے چاہی حالے زالے کئی منڈی وئی اول داوا چزو پخپل اولاڑوں بلچی برا سخوا او ننز تماشا کم او مرگری منڈی وئی او کار کئی دا دا اللہ احسان دے دا اللہ کرم دے دا اللہ مہربانی دا او دی بنیاد پہ اخلاص باندے ہو نو دے اخلاص کار اگا چرے ام ناکام نرازی بلکہ اگا مخی زی اگا پا مخی روانی پدی کے ڈیر خراندان راتل سبادا سی ہو چاہی بخبل مقاصد لراتل سبادا سی ہو اگا بخبل شہرت لراتل سبادا سی ہو اگا با دنیا تزان خودلو دپار راتل سبادا سی ہو چاہی بس نور سا مقاصد ہو والحمدللہ سم الحمدللہ دا میدان اللہ پاکو دا دا پاکو خلقو میدانو او دیتا اللہ پاک خلق راوستل او پاک خلق با انشاءاللہ دیتا راولی دا ساسو اٹولو دعا گانی دی ساسو اٹولو محنت دے ما قتل دا فیس بک نن زمانہ کی دا اطلاعاتو یو بہترین ذریعہ دا با جاور نیونی میں تر کراچائے پوری پہارا جبا کی مرگرو دعوتی پیغامون چلول چاپ عربائی کی چاپ پختو کی دا پنجاب مرگرو پا اردو کی گجرو پا گجرائی کی چاپ انگلیش کی دا سے او اجتماع چداغی پیغامات ہر یو مرگر خپل ذمہ داری گڑی داغی اشاعت او داغی دعوت پل ذمہ داری گڑی اگا واحد ادا اجتماع دا دا سے او اجتماع چاہے کہ خالص توحید پتنگان دا سے او اجتماع چھپائے کہ دنیاوی آراز و مقاصد نہیں او پائے کہ صرف دا اللہ رضا او داغی دا پار خلق را گنڈی گی نو اگا دا دا پنجپیر اجتماع دا پدی کے علماء پدی کے طلباء پدی کے عوام پدی کے ڈاکٹران پدی کے اسکول و یونیورسٹی زوانان ہر طبقہ پدی کی شرکت کئی او غیر راضی او پدی کے خپل عیسیٰ اخلی جولائے ڈاکئی جیبونا ڈاکئی دے خوشحالو او واپس وطن تزی او دا دعوت پمخ کے بیائی اللہ دے دا آباد لری دا اجتماع مختلف ادوارو کرالا ما تیاد دی زمگا غالبان سالورما بینزما اجتماعوا او آغا زائک سٹیجو او مارچ میاشوا او تیز باران وریدہ او تیز سیلائیوا قاضی حسین احمد جماعت اسلامی امیرو اگر آگلے ہو نواغد دا بیان ٹیمو او دیر تیز توفانو
نو زمنگا مرگرو چا اوس مات آغا منظر مخی مخی تکیگی علماؤ طلباؤ او دیبان سنو سرا اغیم خطیو او طوفان با چکالا ترپالو چتو لاغبان سربا اغا مرگریو مچت چو سالور پینزبار سران خطیو خفیوے بزمکان لگی دے آگئی و پا ہوا کیا گا بانس دیولے ہو خٹے میں بارانو مو آگئی اولادو آگئی اتماع منگا سر تا رسولے وا منگ چو آپس مدرسے تا لادو قاضی حسین احمد اللہ دیو بخی ما توئی زماوی چز منگا مرگری آگا دیر کلک دی ہماری زمنگ مرگری بخبل موقف دیر مضبوط دی ہما چستاسو مرگری اولی دل دے شاعت عالمی اولی دل نو دا سے مرگری دیر کم پیدا کی گی نو ما او خندل ما قاضی شیب یا با تری او یا با نئے زبا ایم او یا با نئے ایم خدا مرگری انشاءاللہ چنن سور دی چل اس کال تیری گی نو بیا با من سر زائی نہیں او زائیو لے بین چھو آ خبرہ نن زما مغی مغی تکی گی کاش حضرت شیخ القرآن وے او دا اتماع لیدلے وے کاش دا آگا مرگری چاہی تکلیف نہ تیر کڑیو آئی وے او اگئی دا اتماع لیدلے وے یو دا سی وقتو چھ دا پنج پیر دا خوڑ گاڑا دا مشرکینو پیرانو دا ملنگانو او دا مفتدینو ملیانو نڈکاوا او ٹول شیخ القرآن پا سیاپا کڑیوا لخکار کڑیوا راغلیو شیخ القرآن یوازیو نن آغا زائیونا کاغا دا خوڑ گاڑا دا کاغا پٹی دی کاغا لاری کسی دی آدا موحدینو نڈکی دی علماء دی طلباء دی عوام دی دنیا دا او ہر لارا کچھ ڈکا دا او ہر یاو دا پنج پیر سڑے آو دا پخیر آلے وئی اگے قدر کئی اگے برات لو باندے خوشحالی کی دا دا خدای قانون دے کرچ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہ دا خطو لے گا او بادشاہ ابو سفیان ادرو او دا اغنا تا بسونا کئی یو تاپو سے دینا دا کرے او چھ مرگری کمی گی او کا زیادی گی ابو سفیان ورطوی دا اغا مرگری زیادی گی او مرگری پا اغا باندی مائن دی دا اغا سر مینہ کئی دا اغا سر محبت کئی الحمدللہ سم الحمدللہ نن آغا مینہ آغا محبت آغا خلوص کلاہی نمونہ سو گوری نو آغا دا جماعت اشاد توحید و سننا دا مرگری دای مینہ دای محبت دای خلوص دای خودداری چلاہی مثال دنیا کی بل سو نشی قائم ہوئے تاستا یو خبر کو منگا دای تما کو دیلے نکو چھ منگا پچا باندے روب آچھو یا منگا حکومت اور دنیا تو خیو چھ منگا دیر خلقیو اور منگا گوری دا سکو اور منگا دا سکو منگ دا کولے شو اور منگ دا کولے شو نا منگا جزانیو کمزوریو یا ایو الناس انتم الفقراء الاللہ واللہ والغنی الحمید من ضرور نیو من بدماشان نیو من کمزوریو من غریبانانیو من گجزانیو زمن مقصد دانے چھ من دے اقتدار والو من دے کرسائے والو نا زمن مقصد دانے چھ پا دے ملک امن راشی دے ملک خوشحالی راشی او امن او خوشحالی ہاں پہ یو سو سی زنو باندے راضی یو امن راضی دا اللہ پہ کتاب دویم امن راضی دا توحید پہ اشاعت باندے
او قران د دې ذکر کوي د امن خبره چې کوي نو الله وایي واذکروا نعمت الله علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم فاصبحتم بنعمتی اخوانا. تاسو د یو بل دشمنان وای, امن مفقود, امن رکو, امن نو هغه ختم کو. تاسو رونه رونه وګورو, فالف بین قلوبکم, الله فایوی یو بل کی زړه ورستل, دا سیمینه پیدا کړه. فاصبحتم بنعمتی اخوانا, تاسو دا الله په کتاب, دا الله په نعمت رونه رونه وګرځیدئ. دویم امن راضی په توحید. الله وی الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون. چی ایمان راڑ توحید ایمان او بیا شر داغی سر اوزائی نک دی لامن دے وهم مهتدون او دی پسا ملار روان دی. حضرت شیخ القرآن اللہ دی پر رحمتون اولی گی دا جماعت اشاد توحید و سنا بنیاد اگی خودے ہو. داغت دو استازانو, یو استاز پا توحید کی حد طرح سیدلے ہو, بل استاز پا انقلاب کی حد طرح سیدلے ہو. یو داغ استازو مولانا حسین علی نور اللہ مرقدہو, دویم داغ استازو مولانا عبید اللہ سندی رحمت اللہ علیہ عبید اللہ ابن اسلام. مولانا سندی چور دوائی دا دو استازانو داغ, او دا دوانو اثر حضرت شیخ القرآن اغسطے ہو. دا دیو جائے کہ دو صفتو نو, یو صفت پا توحید باندی کلکو لارو او پا دی باندی سودا چرے نو اکڑے, او دوے مانگ کے انقلابی اثرو. کراچائی کے ملارا تاوی وی شیخ القرآن نور اللہ مرکدہو کراچائی تراغلے ہو, رومی زل باندی چراغے مگا پہ او مدرسہ کی سبق وی اے باغ حضر مدرسہ کی او مدرسو وی منگ طالبانو وی منگ دیوی چیزا کراچائی پہ بلا واوڑی دا مایولی وی او ملار آگلے کراچائی تا او داغ پسترگو کی دا اثر دے, داغ پا جوا کی دا اثر دے, داغ پا خبرہ کی دا اثر دے. چہ چر تلاڑشی نو انقلاب راولی, انقلاب برائشی, شرکیات او بدعات بختم شی, توحید او سنت بخور شی. الحمدللہ ثم الحمدللہ دا اثر شیخ القرآن کی امو او دا اللہ ما تمرا منتقل کرے دے. دا دا اللہ احسان دے او دا اللہ کرم دے, دا اللہ مہربانی دا. او مالا بیا چلوم الحمدللہ اللہ را تخودلے سڑے اوچا تولے امشم اوچے کلے راو گرزو ما نبیا ست اماتی دا خدای ما تا چل خودلے دے او دا چل مالا راضیو ما او دیر دا سی اوچو دا دا اللہ احسان او دا اللہ کرمو. دو دی اجتماع خوبونا با منگلی دل سوچونا با اکول الحمدللہ گا اجتماع نندی حد تورا سیدا چلاغی پا افتتاہ کی دورا خلقی جو خلقو پا اجتماع کی دورا دی چلاغا افتتاہ منکولا کلا دا کار دا اجتماع خو پریدا چلا کار اجتماع منکولا دورا دنیا را جمعوا چه دا بل چاپ اجتماع کی ام دورا خلق دی. دا دا اللہ احسان او دا اللہ کرم دے. علماء دورا دی چه من سخے زائنی چه چاچا لٹے مور کو. مولانا شمس العادل آتا وی یر جی توائی چه وقتی بس کا نو بیادا علماء نخلاصی گی نو مائی دا خو گرزر تا پا یقین سروام کتا یوم یاش اجتماع کی دے او بھائی کی صرف شپک گھنٹی خوب لور کے او یو میاش اجتماعی یو یو عالم راضی و بیان کری اشاعت دو علماء فارم دے دیکھ بیام علماء نخلاصی او یو خبر آرتا بلا کو اشاعت و توحید و سنہ
دا د علماء فارم دی څنګه فارمی دا هر یو شی ځان لا دا څونو فارمی د وخانو فارمی د کونتارو فارمی د تاوسانو فارمی دا د علماء فارم دی دیتا چی امی سڑے راشی نو اگا عالم شی اب یاد قرآن درس کئی او دینا چی ملاو زی اگا امی شی دینا چی مقرر او خطیبو زی اگا امی شی بیا بل سو ورزی نا بید کنزلو دا دی جماعت کی خدای دا کمالا چولے پا دی جماعت کی اللہ دا تاثیر چولے او دا با انشاءاللہ دا دری رضی تاسو ہوئی نہیں چکم یو عالم راضی نو تب آئی یار دری خول بیانو گدا سی بیان با بل سو گنے کی نو چھ بل راشی نو تب آئی دا خدا آگنا ہم خب بیانو کو ہر یو با دلائل وی دا قرآن و دا سنت کنزل با نکی کنزل خو سپک خلق کی کنزل آگا سو کئی چگہ دا غواری چیز ما مورا پلارتا دے خلق کنزلو کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تاسو کے اوتن دا غواری چیز آگا مورا پلارو کنزلشی وی نا دا سی وسو کی وی چیز دا بل آگی تا کنزل کیا نستا آگی تا بکی منگ دا شیخ القرآن کنزل ندی خیلی گینی منگ لڑیر خو کنزل رازی اچھے بیا پختونی کوستان کے طالبو ما جاو کوستانی طالبا دا پختون جنگ شا نو آگا کوستانی کانزل کول دی پختونو موارتا کانزل کول پا کوستانا کیا دوی اکر جو پا پختو کی آرام شا استاد آسی که منگنیولے ما آتا غلے ہون دیکھوا کیا ما مڑا سی زانسترے کے تارا میں پا پختو کی کانزل کے کی نا ما دے دا سیو کا تلو ایڑو خوبا میخ شکا نو منگ لڑا یا خول ام راجی او منگ لڑا چکا منگ با پی قرآن و حدیث وائیو او دا با انشاءاللہ تاسو گو رئی چکم یا عالم دے زائی کینی نو دا آگا دا خلینا با دا قرآن او دا حدیث و شیبے روانی ابن جوزی رحمت اللہ علیہ یو دیرنوی عالم تیر شوئے ابن جوزی تاریخ میں کوتا نو لکلی ہو چھے ابن جوزی رحمت اللہ علیہ چھے وکالا تقریر لاتا نو خلق با یو یو رز مخ کے راغلی ہو زائب نیولے ہو چھے نزدی و تناسب چھے بیانی واورم عدت ہو گورم دے ابن جوزی رحمت اللہ علیہ تقریر پدری و خبر مشتمل ہو یو دا چھے اگر با کلا تقریر کونو اگر با دا قرآن آیاتو نا دیر پا خوانوئے دویم اگر با حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر با دلیل کی پیش کول او درم اگر با اشعار دا عرب ہوئی اشعار بے وی او پاگی بے دخبل خبر تائید پیش کو الحمدللہ زمان مرگری چھے کلا شروع کی نو دا قرآن آیاتونا او دا آگی تدبیق او دا آگی خود حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او ورسرا اشعار پا مختلف و جبو کی نو آگی سر یو نور حسن یو نور مزا پیدا شی عرض میں دا کو زمانگا مقصد صرف او صرف دا اللہ دا توحید اشاعت دے زمان مقصد دا سنت و دا پیغمبر اشاعت دے زمان مقصد دا شرک و دا بدعت رد دے دا رسومات باطلہ و رد دے زمان مقصد دا مسلمانان و موحدین و اتفاق و اتحاد دے دا مغزور علیم و دا ظالین سر اتفاق زمان مقصد دے آخو مموس کے وائیو غیر المغضوب علیم ولد و علین داغ چاپلار ام بیا چگہ سرد علم گمراشوی دی یا غی حیران و پریشان دی
نمنگ اتحاد غواړو اتفاق غواړو خود هغه چا غواړو چې هغه صحیح عقیده ای دا هغه چا غواړو چې په توحید باندې مضبوطی دا هغه چا غواړو چې هغه د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم په سنتو باندې ثابت قدمی نمنگ دا هغه سره اتحاد او اتفاق غواړو منگ دا مسلمانانو ملکونو کی امن غواړو خصوصاً زمان ملک پاکستان منگ وایو چھ بدی کی امنی سکونی او یو خبر دار تکوم سوک برازی ای با یو سو ای سوک بوئی دا کپر دے سوک بوئی زکر دا کپر دا پتو دا دیر خالا گئی ما دیر ملکونا کتلی دی خود پاکستان بشانتے بل ملک نشتے گورے بل ملک دا سے اجتماع نشکولے بل ملک دا سے درسونا نشکولے دا یو پاکستان دے چھ پدی کی اجتماعات دی پدی کی درسونا دی پدی کی مدرسی دی پدی کی علماء و طلباء دی نو چھ دا ملکم دا کفر شو نو ما تا دا اسلام ملکو خواہی چھ زاغی تلار شو او دا پریدر او کنا کہ پدی ملک دا اسلام کار کی نو زما مہربان دروانو نو بزائی جوڑ کا دروانو نو بزائی دا بادائی بزائی خو آیا دا بادی خبری بزائی خو آیا او دا دا یاری خبر نا دا دا زڑاورتیا خبر دا چھ تو دعوت چلے او پائی گستا عقید دائی چکئی سوک را سر نہیں اللہ را سر مل لے او زما اس پروانشتے ما چکم آیاتو نگلی ہو پائی کیوں اللہ دعوی اِنَّ وَلِيَ اللَّهُ الَّذِي نَزَلَ الْكِتَابَ اِنَّ وَلِيَ اللَّهُ الَّذِي نَزَلَ الْكِتَابَ وَهُوَ يَتَوَلَّ الصَّالِحِينَ زما پیغمبر آدھائی دوایا اعلان وردو کا اِنَّ وَلِيَ اللَّهُ الَّذِي نَزَلَ الْكِتَابَ زما دوس او زما مرگر او زما معاون اللہ غزاد دے چھ قرآن را لگل دے وَهُوَا يَدَوَلَّ الصَّالِحِينَ او دا اللہ دوستی گئی دا غچا سرا چوی نیکانا صالحین چاہتا ہوئے صالحین آگا چاہتا ہوئے چھ دائی خبر مخ کی ذکر کردی دا داغی خبر مخ کی ویلی دا چھ داغی خبر دادا چاہی وئی اِنَّ الَّذِينَ تَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ عِبَادٌ اَمْثَالُكُمْ یقیناً آگا کسان چھ تاسوی بغیر دا اللہ نارا مدد کوئی تاسو ورتا بغیر دا اللہ نارا مدد شوائی عِبَادٌ اَمْثَالُكُمْ ستاسو گندا کی بندگان دی حاجت روحان دی ستاسو گندا کی بندگان دی آلیان دی ستاسو گندا کی بندگان دی اغی مددگاران دی عِبَادٌ اَمْثَالُكُمْ فَدُوهُمْ فَلْيَسْتَجِبُوا لَكُمْ اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ را مدد کئی اغیی لرا چگہ وردوئی ستاسو امداد دیو کی ستاسو سوال لی منظور کی ان کنتم صادقین کتاسو رشتی نہیں آئی زی وردوئی را مدد چھے را مدد کئی آگا پیر را مدد کئی آگا ملا را مدد کئی آگا ملنگ را مدد کئی اوز آگا دستا امدادو کی خپلا محتاج دے و عاجز دے اللہ دا آگی ذکر کئی چاہ اخبال آجز دی او محتاج دی او دا غی وز وز کی سم نشتا سورہ فرقان کی چکل دا غی ذکر کئی نو اللہ فرمائی چاہ اٹول آجز دی محتاج دی اگا چھ تاسو رحمدت کوئی او چگی ورد ہوئی وَتَّغَذُوا مِن دُونِ آلِهَةَ اللَّهِ يَخْلُقُونَ شَيْئَا ونی واللہی بغیر دا اللہ نا نور آجت سر گون کی آجت پورا گون کی نشی پیدا گولے سیاوشے وہم یخلقون
هغه خپل پیدا کړی شوی دی، خپل مخلوق دی هغه پیدا کړی شوی دی. ولا یملکون لانفسهم ضرا ولا نفعا، واقدار ندی ځان د ضرر او نه د نفع. ولا یملکون موتا ولا حیاتا ولا نشورا، واقدار ندی د مرگ، واقدار ندی د ژوند، واقدار ندی د پاسېدو د قبر نه. سورة صفا الفاظ وایي، واغه چې تاسو ورته رامدد شوای ټکر نشي ورکولې، تاسو ورته رامدد شوای نو فایده نشي ورکولې، تاسو ورته رامدد شوای نو ځان نه مرګ نشي لرې کولې، تاسو ورته رامدد شوای ځان له فایده نشي ورکولې، تاسو ورته رامدد شوای د قبر نه نشي را پاسې دې. اللهم ارجل یمشون بها، آیا دا غیخ پیشتے جد للکی باغی بات دی، ام لہم ایدی ابدی شونا بیہا، یا دا غی لاس دے چنی والکی باغی بات دی، ام لہم آئین یبصرون بیہا، یا دا غی سترگشتے چلی دلکی باغی، ام لہم آذان یسمعون بیہا، یا دا غی وگونہ شیش باغی اوری چھتو آئی مڑی اوری اور آمدت چھے وگنے سے چپاگی واوری، قنی دو شرکاکم ثم کی دونی فلا تنظرون، وائے ورد پیغمبرا قل قل، کل چھتا سخت زائرہ چھی پیغمبر پاک تا اللہ وی مکشا، وائے ورد اعلان ورد ہوکا پڑان تکلی ورد ہوایا، قلی دو شرکاکم ثم کی دونی، وائے ورد پیغمبرا را مدد کئی ستاسو دبرا کی خاوندان، او بیا زماد مرگ بندو بستو کئی. ولا تنظرون، مالا مولد مرا کوئی لاسو مزاد، سچی کوئی نو کئی لاسو مزاد دے. محترم مرگرو، ما خوئی ان صرف یا سو تمیدی خبری کو، لیکن ستر ام دیر زیاد ہو ما طبیعت ام برابر نہ ہو، دا اجتماع چی راضی یا زمنگا درو جی در شروع کی گی داغی نا یو افتا مخینا پمایو کیفیت شروع شی، زب یا پا خبرا پورا معذرم برابر نہیں او سوچو نئی خیالو نئی کور کیوں زما دغه علی بیا نو په ما ټول پوی وي چېړه یې ما زګه دی وخت کې ګورې جنگ کوي زګه چې زما خیالونو دماغ دغه زګه دا ډیر لوی بوجي او کله چې افتتاو شي نو بیا ضرور روخه شم نن کو سره وي ته تاو شو نو دور چې د مازو نه هغه بوج له کم شو زما له الله ډیر خمرګری راغلی هی لولو علماء دا عبدالجبار شیخ ہوندی کے عالم مصنف خط مقرر عالم چگا ماسپخین نرا رسیدلے دا لولو علماء راگلی او دیزائی ناستی نو دا خمر گری اللہ راکڑی چا سیج سنبال کردے اشام سلادی دی او فیاض دی چا انتظامات سنبال کړی زمنګ د زلیم او د پنجبیر مارګرو چا د لوډ سپیکرو او د بجلو انتظام سنبال کړی مومن ګل او د هغه ټیم او د هغه مارګری چا یو شه او چا بل شه ز بیغام هم خو بیا هم هغه بوج په مایی کله چې افتتاو شي او زه افتتاو کم زمان هغه بوج لري شي نو ما مازیګر افتتا کولا شمس اللہ دی رہا تاوی ما خام با افتتاو کی ما خدا نو تر ما خام اگو چھ سب ما تیر شو اگا تیر شو ما زیگر را لما ناس تو ما دیوی چی ارم ما سخوتن تا بیانو کی ما زمان تا کیفیت نسا خبر ہے ما زیگر تر ما خام در میادا چھ ما سا تیر شو اما تا پتا دا و نور صبر نشم کولے زبا افتتاو کم نظمہ بلک دماغ پارام شی بیا تازو کوئی چی سکوئی و نن زدائی دا درخواست کم چنن نه باجے پروگرام ختم کی او بیا داغین بعد مرگر استڑی دی
ای با دماؤں کی او انشاءاللہ دا سارنا و بیا درس قرآن او بیا با انشاءاللہ پروگرام شروع کی گی طول بخب مینہ و محبت باندے تاسو دیل راگلی بازار لنے راگلی سودا لنے راگلی نو کوشش کوئی چھ خب مینہ و محبت ناسے چھ سوک بیان کئی چھ اگلا خنور کئی اللہ دے ما او تاسو لہ دا عمل کول توفیق را کی او اللہ دے زمنگ دا اجتماع بخیر خیریت سر تورا سی یو دعا او کئی چھ سورا مرگری دے اجتماع لر آغلی دی اللہ دے طول الاجر عظیم ور کی کم مرگری آروان دی اللہ دے بخیر خیریت باندے دے زائی تراورا سی کم علماء بیانونا کئی اللہ دے دا غی دخلونا دا قرآن او دا سنت چنے روانی کی اللہ دے غی لتوفیق ور کی چا غی دا قرآن او دا سنت خبرو کی اللہ دے دا غی خلے دا بد و ردو دا کنزلو او دا آغا خبرو نو ساتی چا غا مناسب دا دے زائی سرانی دا زائی چا چا دا زائیونے ور کردی چا زمکی ور کردی چا مرگرتیا کردی دا دا اللہ دا رضا دا پارا اللہ دا غی پارسی کی برکتو نوا چاہی حضرت شیخ القرآن دا غی مرگری چا سورا وفات شوی دی که ناری ندی که زنان دی که مشران دی که کشران دی زمانگ دا خاندان دی او که باہر دی اللہ دا ٹولو اگا جان کستا کی او اللہ دا زمانگ دا اجتماع سر تاو رسائی اللہ دا تاسو لهم توفیق در کی چه تاسو پا خفل زائر و باند خفا مینا و پا محبت ناسی او دا بیانو نواو رئی او اللہ دا دا ملک دا اصلاح دا پارا بلکہ دا عالم اسلام دا اصلاح دا پارا یو خزر یو گرزائی پا فلسطین کے چه سورا مجاہدین جہاد کئی یا پا نور و زائر کی دا اللہ دا دین دا پارا جہاد کئی اللہ دا غیل نورم توفیق و طاقت ور کی او ظالمان دا اللہ پا خفل قار و غضب باند تباہ کی و صل اللہ تعالی